دا ډېره ښکلې موقع ده او زمونږ او ستاسو دې مدرسه کې جامعه فاطمة الزهراء رضی الله تعالی عنها په دې مبارک ځای کې دغې ماشومانو غالبا امتحان ورکړی دی او د هغې استادانو خوارۍ کړې دي، محنت یې کړی دی. بیا د دغه امتحان په سلسله کې چې کوم طلبه او طالبات ډېرو نمبرو والا دي، یعنې ډېره خوارۍ کړي چې ډېر محنت یې کړی، د هغې د مزید حوصله افزایۍ دپاره داسې تقریبات دا علما منعقد کوي. طالبات خو ټول کامیاب دي، په دې کې ناکام نشته، خو لیکن دا هم سنت دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې استاد د شاګرد د امتحان والي. امام ابو عبدالله محمد بن اسماعیل البخاري رحمت الله علیه لوی محدث دی، الله کریم دی په الله متناهی انوارات نازل کی. کتاب العلم د بخاري کې هغه باب تړلی دی، باب طرح الامام المسأله على اصحابه ليختبر ما عندهم من العلم. امام او عالم خپل شاګردانو ته یو مسله پیش کی، دې لپاره چې دې د علم امتحان وایي. دا سنت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل ناستو، کجوري چا راوړې، کجوري پېژنئ؟ داسې یو غونچکه کجوري راوړلې، هغې کې پخین وي، نیم پخته هم پکې وي. رسول کریم صلی الله علیه وسلم دې کجورو کې ګوتې والي، خوراک یې کوه، صحابه کرام هم ورسره. پیغمبر د خدای وفرمیل ان من الشجر شجره لا يسقط ورقها وانها مثل المؤمن حدثوني ما هي. په دې ونو کې یو ونه ده، د مسلمان سره ډېره مشابه ده، د هغې معامله د یو مؤمن سره ډېر سمون خوري. ما ته ووایې دا کومه ونه ده؟ محدثین وایي پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په دې ګوتو مبارکو کې کجور اړوله او صحابه ناست وو او دا تپوس یې دی وکړ. په دې مجلس کې سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه هم موجود، سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه هم موجود، ګڼ شمېر صحابه ناست رضی الله عنهم اجمعین. د حضرت عمر صاحب زوی دی عبدالله ابن عمر رضی الله عنه، هغه وایي زما ذهن کې راغلل چې دا کجوره ده، خو زما نه مخکې مشران ناست، ابوبکر صدیق رضی الله عنه، عمر فاروق رضی الله عنه. ما ته حیا راغله چې دا مشران به کچه شي چې دا ګوره د کشر مسله ټیک کړه او موږ غلطه کړه. نو زه غلی پاتې شوم. د حدیث پاک عالمان وایي پیغمبر علیه السلام د دې کجوري تشبیه د مؤمن سره ولې ورکړې ده؟ د کجوري او د مؤمن څه مناسبت دی، څه تعلق دی، څه رشته ده، څه ربط دی؟ یو شارح دی د بخاري شریف، هغه وایي چې د مؤمن او د کجوري مناسبت او خپل منځ کې تعلق دا دی چې دا کجوره دې کې دا صفت دی چې د دې بوټي نه سر قلم شي نو دا وچیږي، بلې ونې نه چې سر قلم کې نو خاخ دی خو لاړ شي، دی خو لاړ شي، بوټی مکمل نه ختمېږي.
خلاف د کجوري چې کجوره د سر د قلم که دا سر دازي نو دا لاندې دانه هم ختمېږي. یو بل محدث وی چې دی په دې توجیه کې خطا ذکر دی چې دا خو د مؤمن خصوصیت نه دی، دا خو د هر انسان دی. که مؤمن نه دی سر قلم کومري، که د کافر نه دی مړ کومري، نو وی دا توجیه دی صحیح نه کوي. یو بل چا بل توجیه کړی ده چې د مؤمنو د کجوري تعلق دا دی چې کجوره دا دی کې نر ښځه وي، څه شي زوجین وي، چې ښځه د کجوري بوټی وي او نر ورسره نه وي نو میوه نه نیسي، او چې نر وي او ښځه ورسره نه وي نو بیا میوه نه نیسي. کنز المتواری شرح بخاری کې لیکلي. نو دارنګه دا مؤمنم دی چې دې ځان نه نو میوه نه نیسي، بچي نه راوړي، چې هلک سړی ځان ښځه ورسره نه کار نه کوي، ښځې سره چې خاوند نه وي وعدې نه کړې نکاح بچي نه راوړي. نو وایي چې دا توجیه ځکه صحیح نه ده چې دا د مؤمن خصوصیت نه دی، دا خو د مطلق انسانیت خاصه ده. هر انسان چې ځان ته سړی بچی راوړي نه راوړي، ځان ته غوی بچی راوړي نه راوړي، چې واده وکړي یو ځای شي د هغې نه بعد اولاد کېږي. یو درېمګړی محدث دی هغه یو بله خبره کوي، وایي اصل کې دا کجوره چې ده که دا زمونږ ترور ده، څه شی دی هم ترور ده، هلکه څنګه ترور ده. وی آدم علیه السلام چې کله پیدا کېدو او الله پاک د ده قالب جوړ کړ، نو د ده د قالب نه څه خټه خاوره اضافي شوه، هغه د فرشتو داسې وویشتله چې ویویشتله د الله په قدرت سره د دې نه کجوره جوړه شوه. نو د پلار خور چې هغې ته څه وایي ټول وایي داسې خفګۍ غاسې داسې خفه ناستې لکه مولوي صاحب چې په تاسو ټولو ورنډ کټ کړي دي. مفتي صاحب دا خو تاسو باندې یو ډېره لویه مهرباني کوي دا علما، الله دې ته اجر ورکړي. څوک میجړاګانو ته راغواړي داسې ده که نه ده، څوک هم جنجونو ته چغو لاړو ته راغواړي داسې ده که نه ده. او علما هم د دین ماحول ته، مدرسې ته او جومات ته او قرآن او سنت ته او تبلیغ ته او ذکر ته او د ذکر مجلس ته راغواړي. نو که دا شیزونه د یو عقلمند په نظر کې اوچت وي او دي اوچته، نو دغه عالم احسان به مني که به نه مني؟ د علماو تعلق چې دا ملاوي تاسو وایي الحمدلله. نو وایي چې دا کجوره زمونږ ترور ده، ترور رشته شجره هم ورسره ولګوله، د دې غاړې نه هم ترور ده. سنن ابن ماجه کې روایت دی، تفسیر قرطبي هم سورې بقره کې لیکلي دي دا روایت. سند سره ضعیف دی خو په دې کمال کې چې دی چې دا خاوره یې داسې وویشته دا خټه د هغې نه کجوره جوړه شوه. نو کجوره دا په دې بنیاد ترور ده. نو د دې وجې نه چې دا زمونږ ترور ده او د آدم علیه السلام د قالب نه اضافي خټې نه جوړه شوې ده، نو ځکه یې تشبیه د مؤمن سره ورکوي. لیکن حافظ ابن حجر اسقلاني او محدث دی هغه وایي چې دا توجیه صحیح نه ده، ځکه چې دا خو بیا د مطلق انسانیت اشتراکي خبره شوه. هر انسان د آدم علیه السلام بچی دی او نسل انساني د چا نه خور دی؟ ټول وایي. د یونیورسټۍ کې زما یو شاګرد دی ډېر تکړه سړی دی پېښور کې، ما ته یو ورځ وایي مولوي صاحب زموږ یو لیکچرر دی هغه وایي چې دا انسانان د آدم علیه السلام اولاد نه دي. واوره ما ولې زه ښه پوه شوم. د یو نظریه د چارلس ډارون یو سړی تېر شوی دی، د 100 میل کې د ده مستقل تصویر هم دی او تذکره هم ده.
دا هغه نظریه وه د ډاروین او ډاروین د دې عصري تعلیم ډېر ماهر و نو ارتقاء انساني هغه دا فلسفه ویلې ده خرافات دي ما دا څه وایي ولې وایي دا انسانان د آدم علیه السلام اولاد دی نه ګڼي د ده نظریه دا ده دا وایي چې د چا بچي دي دا وایي چې دا انسانان مخکې بیزوګان نو دا د بیزو اولاد دی هلکه څنګه د بیزو اولاد دی وایي چې دا موږ ټول مشران چې زموږ کوم تیر شوي دي دا اول بیزوګان بیا ترقی کوله دا شکل د انسانانو واغست ناشنا خبرې دي هلکه د بیزو خو لکۍ وي دون خو شکر دی لکۍ نشته الحمدلله وایي دا لکۍ چې ځکه لرې شوه چې د دې لکۍ نه لاندې یو خطرناک ځای د دې بیزو کدې خیال کړي پېژنې که نه کیمره چې کومې دا دسماتې ځای وایي دې لکۍ نه لاندې او د دې کیمرې نه خطرناک محل نه بره یو دانه په ده ولګېده نو دې به په دې ونو باندې کاڼو باندې دا ځان مګلو خارخې کوو نو لکۍ ته یې لاړه شوه هلکه بیزو خو خبرې نه شي کولی انسان خبرې کوي وایي دا زه په دې ژبه یو خارخ ولګېدم چغې به والي دا ژبې پله نه شوه خبرې کوي دا د هغې خبرې هلکه بیزو خو په څلوربولي روانه انسان خو مستقیم القامه دی سیده ولاړې لاسونه یې ځوړند دي خپې په خپل ځای دي وایي دا خو د ده په دې ترخونو کې خارخ ولګېد دا ټول خارختیان دي ده دا خارخ کوم ده ته مې ووایه چې موږ خو د آدم علیه السلام بچي وو الحمدلله او دام نظریه ده چې مطلق انسانیت د آدم علیه السلام نه خور شوی دی صحیح او که ته پکې د بیزو بچی ته به یې تا سره مو کار نشته هغه ورته رښتیا ویلي مو دی میسج باندې نو قصه دا ده دوسته چې قرآن او سنت او دین او فهم د دین نه نو عجیبه خبرې خلک کوي نو موږ د آدم علیه السلام بچي وو الحمدلله او آدم علیه السلام نه الله انسانیت خور کړی او حضرت حوا رضی الله عنها نو او په دې کې ټول انسانان شریک دي که هندوان دي که کافر دي که یهودیان دي که مسلمانان دي حافظ صاحب وایي چې دا توجیه نه صحیح کېږي نو موږ وایو چې صحیح توجیه کومه ده ښه خبره کومه ده د کجوري او د مؤمن مناسبت څه شی دی دوی مناسبت یې دا دی چې کجوره ټوله فایده ده څه شی ټوله ګټه او فایده ده که وچهی فایده ده که پخه شي فایده ده که شنهی فایده ده ونې فایده ده څانګې فایده ده سوری فایده حتی چې اګټ کې نه دي دا به عربو خوشتول او دا به د هغې د اوښانو خوراک هغه فایده په بل حدیث کې راغلی دي عجبا لامر المؤمن مسلم شریف کې حدیث دی د مؤمن دا معامله ډېره ناشنا حیران کن ده که ده باندې غم راشي او دی پې صبر وکړي دا د ده دپاره ښه دی دا غم د انجام پریاز که خوشحالي پې راشي او دی د الله حمد و ثنا شکر وکړي دا د ده دپاره ښه ده مؤمن په هر حال کې ښه دی الحمدلله که ګراني وي کارداني وي د ایمان دولت خدای موږ ته داسې راکړی دی چې الحمدلله هر وخت کې موږ او تاسو خوشحاله یو الحمدلله که د دغه نظام کې د چا سان وستی کېږي دې ظلمونو ته وګوره د فساداتو ته وګوره دې بیمارو ته وګوره دې حالاتو ته وګوره خو دا د دې کلمې مونځ قرآن او جومات برکت دی چې دا زموږ رنګونه الحمدلله ورځ په ورځ داسې لکه د ټماټر سره کېږي چمک وي الحمدلله نو صورتحال دا دی چې مؤمن د ده هره معامله هغه ډېره ښه ده ډېره بهتره ده که ځوان یې هم ښه دی که بوډا شي هم ښه دی که غریب یې هم ښه دی که مالدار یې هم ښه دی که خوشحالۍ کې هم ښه دی که غم کې هم خوشحاله دی ښه دی ټولې خبرې ده باندې د الله د طرفه دی او دی پرې راضي وي نو دا ټول کارونه د ده د فایدې شي ذهنه کجوري سره دغه مناسبت دی باران کې هم شنهی
اوړي کې مشنایي په جمی کې مشنایي ټول بوټي وچشي دا سدا بهاري دغه مناسبت دی د مؤمنو د کجوري بهرحال پیغمبر علیه السلام ځکه صحابو ته فرمیل چې په دې ونو کې یو ونه ده او د مؤمن سره مشابهه ده دا سمون دي دې دواړو ما ته وی دا کومه ونه عبدالله بن عمر سے فرمایي خلک دې ځنګلو ونو کې سوچونو کې شوشورې سوچي کو چې څه شي په خپل بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا کجوره ده څه شي کجوره د دې حدیث دا مسله معلومه شوه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابون امتحان راستي او دا سنت پیغمبر بیا ته دا معلومه چې امتحان به اسانه لي ګران بناري نبی علیہ السلام صحابو ته کجور لاس کې راستل راولې هغه مسله و دې جواب وکړه امتحان به اسانه لي امتحان کې یسر سنت امتحان والی او به اسانه لي او چې مسله چا غلطه کوته او خایب نبی اسلام صحابو ته به وخولک دا باندې سره وای چې زه نه یو مسلې ته پوس کوم او چالم جواب نه ورځي چې خلک غلی شي د مسله سوالو کی او بیا چاته جواب نه خېدي ته دونې وای ابو داود کې حدیث دی نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الاغلوطات پیغمبر پاک د دونو نه اردو کې وته په هیلیا وای د دینه منع کړی چې خلک په شک کې اچي الکه تا ته وای سنتو کې ایغ نیغ څه شي دا څه شي سنت دی او ایغ نیغ دی نو په شک کې به دی واسي او بیا چې پوهه سړی وای د اذان دی کنه سنت موکد دی او ایغ نیغ سړی ولړی کله وای یو لیش په غار پرې دی نو ته وځي دا خو ماته کنځلو یو لیش مسواک ته غار د مو استاد اخله نو دا مسله فقهي الغاز وته عربي کې وي اردو کې وته په هیلیا وي اردو کې وته دونه وي لیش په غار پرې دی دا کنځل دی حالانکه لیش مسواک دی او غار خوله ده نو هغه سړی حیران کې بیا جواب هم وته ونکي ناغه ځان سره شاشپکی دی بابا ما تاسو وی تاسو سره یو سودا ده وې د اسماعیل علی السلام په ځای چې کوم ګډ راغلی و د اسماعیل علی السلام په ځای ابراهیم علی السلام ته چې کوم ګډ راغلی و دا وخه چا خوړلې ده چې حلال او د دې مسلې جواب چالم نه ورځي جلالین چې ویلي ورځي ابن کثیر جمل ساوی جلالین ټول تفسیر ولیکي دا چاله نه ورځي ارچاله ورځي سړی به خبره وکړي خلک به شک کې واسي بیا ورته جواب نه وایي دین پیغمبر منع کړی ویل تا خوړلی وغه چا خوړلی تا خوړلی کیسه ښه تا نه قبر کې د دې تپوس کېږي نه کېږي داسې یو شی زده کړه چې هغه ستا د دین په کار کې اذان یې زده کړه اقامت یې زده کړه مونځ یې زده کړه او دس تیمم یې زده کړه جنازه یې زده کړه عقاید یې زده کړه مال یو مسله راځي او د ټولو مليانو نه نه ورځي مسله دا ده چې د اسماعیل علیه السلام په ځای کوم ګډه لر شي غوښه چا خوړلې وه به هم تا خوړلې کیسه ختمه هغه چا خوړلې وه مفسر وایي تاریخ وایي چې حیواناتو خوړلې وه ځناورو خوړلې وه مارغانو خوړلې وه ځکه د جنت نه راغلی شی او په اور باندې پخېدنه د دنیا اور پې تاثیر نه کوي الوحوش والطیور پوهېږي که نه پوهېږي خو دا شی ضروري نه دی قبر کې د نظر تپوس نه کوي قبر کې به د لمونځ تپوس کوي قبر کې به د ختم نبوت او د پیغمبر د ناموس او د رسول الله د رسالت تپوس کوي که نه به کوي به کوم شي چې ستا دین بنا دی کوم شي چې ستا مسلماني نیولې ده او ته پې مسلمان یې هغې ته توجه پکار ده دا په دې مدرسو کې کېږي بیا زنانه خصوصا دې کې ډېر ضرورت لري زنانو مدارس چې کله اصول کې ډېر خیر ته خورېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي علم او طلب د علم دا په هر نارینه زنانه دا فرض دی پیغمبر پاک الفاظ دا دي طلب العلم فریضة على كل مسلم
علم طلب کول په هر مسلمان دا فرض دي. مولانا منظور احمد نعمانی رحمت الله علیه معرف الحدیث کې لیکلي دي چې مسلم ټکی سړی تم شامل دی او زنانه تم شامل دی. دا چې زنانه راغلي دي کتابونو کې په تاریخ کې وی فقها دي، وی علما دي، مفسرین دي. امام بخاری رحمت الله علیه او شاګرد و کریمه نوم یې سنم یو ما ته ګوره پیریا اے پیریا ما ته ګوره کریمه نوم یې سنم یو ټول وای کریمه ا امام بخاری دومره قابل شاګرد و چې ټول بخاری شریف دا نه ویل. سبحان الله. بلکې د هغې خپله نسخه وه د بخاري، نسخه د کریمه. یو عالم دی فقیه ابواللیث رحمت الله علیه د هغه لور وه فاطمه نوم څه شي ستاسو د مدرسې په نوم باندې دا دومره قابله فقیه عالمه وه چې د وخت لوی لوی عالمان د دې علمیت ته حیران وجې نه بادشاہ وقت هم زویل اغوستې وه د دې علم د وجې نه. خدای نه دا عالمه ده او دا یو عالم سره مناسبه موضوع ده. او د انجینر به څه ویلي ویل زه به هغه سړي سره نکاح کومه د چا د علم نه چې زه متاثره شم. خدای پاک دې زموږ او ستاسو د بچو او د ټولو ذهنونه سم کړي. اوس غټ سړی وی پوه سړی وی په لور به سبق ووایي خواري به پې وکړي استادان به هم پې ستړي ځان به هم پې ستړي کړي بیا یې داسې هلک له ورکړي خفه کېږئ مه چې هغه له کلمه هم نه ورځي او ګیرې هم خریلي بریت هم خریلي او د مسلمانۍ جامې هم ناچوي. نو هغه عالمه په هغه کور کې نه چاته پټۍ وښیي نه تعلیم وکړي نه چاته قرآن وښیي. دا د مور پلار ورکړي نه ولې څه ورکړي هم دی ورکړي نو هغه لس اته کاله شپږ کاله پنځه کاله خواري هم ضایع شي. څه دپاره چې دا سرکاري نوکر دی، څه دپاره چې دی لږ مالدار دی. حالانکې بل د تره زوی وي هغه خشته ګیرې وي سبق وایي تعلیمي یا تبلیغي وي نیک سړی هغه له نه ورکړي ځکه وایي دا سرکاري نوکري نشته. دا زموږ ستاسو یقینونه دي. الله دې زموږ ستاسو په حال رحم وکړي رزق دا نوکري ورکوي. نو دا فاطمه بیبي ډېره لویه فقیحه وه د دې پلار هم عالم و. هغه یو کتاب ولیکه تحفة الفقهاء دغه کتاب نوم دی یو جز کې چاپ دی بیروت چاپ کړی دی. یو عالم ته هغه کتاب میلاو شو د هغه خوښ شو. عالم چې یو کتاب پې ښه ولګي بیا په هغې ډېره خواري کوي درس کې هم روایت کې هم تحریر کې هم. نو هغه دا کتاب ډېر خوښ شو فقه حنفي کې ډېر جامع کتاب و. ده وی راشه د دې یو شرحه ولیکه تشریح تفصیل یې وکړه کېناستو تشریح کوله د دې یو جلد کتاب شپږ ضخیم جلده کې غټو غټو جلدونو کې شرحه ولیکله. سبحان الله. د عالم نوم دی علامه علاءالدین کاسانی رحمت الله علیه. دغه شرح یې راواغسته او د دې مصنف د تحفة الفقهاء په خدمت کې پیش کړه چې ستا د کتاب شرحه مې کړې ته وګوره. علامه ابواللیث چې وکتل د خپل کتاب شرح یې ته یې ولیده وکتل حیران شو چې دا خو ډېر ژور تللی دی زما متن یې پکې غیب کړی دی. دا شرح یې راوړله کور کې وه لور یې ولیدله هغه لور یې چې دا د کاساني رحمت الله علیه تحریر وکتل لیکل هغه ډېره حیرانه شو. دا چا لیکلی دا یو عالم دی د تحفة الفقهاء شرح یې کړې ده او ای لورې زه غواړم چې زه تا د ده په عقد کې ورکړمه د ده تا سره نکاح وکړمه. هغې ویل بلکل بې منظوره ده زما داسې خاوند خوښ دی چې زه ورسره نکاح وکړم او زما خاوند شي. نو وایي که نه شرح تحفته وتزوج ابنته. دا کتاب شرح ولیکله
او په دې باندې دی جنۍ بیا د هغه نکاح ته غاړه کېښوده او د دې دواړو واده وشو. سبحان الله. داسې عظیم کتاب دی بدائع الصنائع چې علامه ابن عبین شامی رحمت الله علیه فتاوی شامی اول جز کې لیکلي لم ارى لاصحابنا مثله. زمون فقهای حنفیه او کې داسې کتاب چا نه لیکلی. دا هغه رایه ده جزئیات دي وسره لم دی دا وجوه د جزئیه چې ولې دا داسې دا جزئیه ولې داسې او مدلل کتاب دی. بهرحال نو دا جینۍ و فاطمه او دومره لوی علم یې اوس ډېرې ښځې هغوی له عقیده نه ورځي کلمه نه ورځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم نه ورځي. والعیاذ مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتهم لیکلی دي چې کله به د دې کور نه بیا فتوا صادره شوه نو څه بسخر لیکلې وه څه به زوم لیکلې وه او څه به یې د لور لیکلې وه او په دې فتوا باندې به درې واړو دستخطې کړې وې. سبحان الله. دا د خپل دور معتبر او مضبوط او قیمه فتوا به وه. دا یو خبره کوم بیا بس کوم انشاءالله. دا خبرې ډېرې دي. د جنکو او په زنانو کې د علم ذوق دا په امت کې لوی باب دی لوی تاریخ دی. امام ابو جعفر طحاوی به څوک نه پېژني زعیم الاحناف دی. د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب وکیل دی. اوس هر سړی ځان ته وکیل احناف هر چا ځان سره دا لیکي. امام ابو جعفر طحاوی رحمت الله علیه شرمان الاثار لیکلی نور کتابونه لیکلي علم حدیث کې. د ده یو لور وه په کور کې دومره لویه محدثه وه چې امام ابو جعفر طحاوی رحمت الله علیه او دې لور به یو ځای تکرار د احادیثو کولو. سبحان الله. دې دواړو امام ابو جعفر طحاوی رحمت الله علیه او دې مبارک لور به یو ځای د پیغمبر پاک د احادیثو تکرار یو بل ته کوو. د طحاوی شریف چې دی کنه دا حضرت طحاوی رحمت الله علیه ډیر هغې ته وروړی دی اول کې دی نه امام طحاوی صاحب بې وفات شوی هم دی. دا قصه ده یو حدیث داسې راغی مخې ته د درس د تکرار دوران کې چې هغه حدیث په هغې کې ځینې خبرې داسې وې چې د پلار او د لور منځ کې په کار نه وې چې راغلی وي. د ډېر غم د وجې نه امام طحاوی رحمت الله علیه بې وفات شو ساه یې ورکړه. حیادار خلک وه. زمونږ په دې بزرګانو کې یو بزرګ دی امام ابو عبدالله محمد ابن سلیمان جوزولی شاذلی رحمت الله علیه لوی بزرګ دی. د 8مې صدۍ هجري خواوشا یو عالم د هغه تاریخ لیکلی دی. یو ځل دی په سفر باندې ورسره شاګردان هم داسې یو تبلیغي سفر یې کوه چېرته تلل. د لمانځه وخت پرې راغی. لمونځ ټیم دی مازدیګر لمونځ دی یا ماسپښین قضا کېدو ته نږدې دی. دی وی اودس سره دم وکړو دې ځنګل کې لمونځ وکړو ډېره ښه ګرځي چېرته چینه ګوري لښتې ګوري اوبه نشته دی چې اودس پې وکړي. یو وړه ماشومه جینۍ ده څه شی وړه جینۍ ده 8 کالو یا ما دې عالمانو لیکلي 12 کاله ده وړه جینۍ ده په کوټه ولاړه ده. د ماشومان په دې کوټو شوق سره خېږي یا روشندان نه ګوري چې دا کاریان صاحبان دي شیخان دي چې دا دي نه څه ورک شوي دې ځای کې ګرځي داسې تالاش که ستاسو خیال وي چا چې پټکې والي او جامې سپینې دا کسان چې لږ وي نو دا جامه ډېره ښکلې او درنه جامه ده نو ډېر زیات ښکاري کوم خیال کوي نه چې دا دونه ډېر مولیان صاحبان دي او شیخان صاحبان دي چې د دې نه څه ورک دا ماشومه راکوزه شو دې کوټې نه او دوی لاله ورته وایي کاکا تاسو څه ورک کړي دي
تاسو څه ګورئ د بزرګ ورته وایي چې زه محمد ابن سلیمان یم رحمت الله علیه او دا زما ملګري دي مونځ قضا کېږي اوبه نشته اوبو تلاش کوي وایي ښه ته خو نامي ګرامي سړی مشهور بزرګ یې هغه وخت کې خو دا شي دی نه ویډیو تصویرونه خو نه نو نوم یې اورېدلی او شکل مبارک یې د هغه نه و لیدلی وایي هلته کویې دی ورشئ که نه وایي کویه خو بلکل چې شته بېشکه خو ډولچه پې نشته چې اوبه ترې راوباسو وایي دومره لوی سړی دا یو مسله نشي حل کولی راځئ دی خو او واړه ماشومه حجینه یې مخکې شوه او د بزرګان ورپسې شو لاړه دا کوی غاړې ته چې ورسېده پای کې لاړې تو کړلې څه شی تاسو ورته څه وایئ صحیح ده چې لاړې پکې تو کړلې او اوبه د لاندې نه داسې جوش وایي جوش یې وویل اوبه را سرته راغلې سبحان الله داسې دې غاړې ته جای ته راورسېد یو دس وکړئ بغیر لوښي شروع شو داسې دا ترې لاړه چې لاړه کور ته دی چې مونځ وکړ حیران دي چې دا څوک دي دی خو په غړېدلو سترګو د هغې دا کرامت صحیح وګوره بزرګي ورته معلومه ده نیکه خبره او وړه ماشومه ده مونځ نه فارغه شو حضرت رحمت الله علیه مخکې دی او دغه ماشوم کور ته ورغی دروازې ووهله چې راووتله وایي خدمت وایه ته ورته یو طوفاني قسم اوږد ورته وایي ستا د خدای په ذات قسمي کوم چې 1,40,000 کم و بیش انبیاء کرام رالیږلي دي او په هغه 1,40,000 کم و بیش کې تنه 314 اولو العزم پیغمبران دي 4 د پاسه 100 کتابونه نازل کړي دي 100 صحیفې دي 4 غټ کتابونه دي د مسجد حرام د خانه کعبې رب دی او خصوصا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رب دی ما ته ووایه بمن التهاز المقام دغه ورځ چې تا ته نن کومه میلاو ده دې مقام ته ته په څه رسېدلي کوم عمل کې هغې ورته عرض وکړه چې صاحبه ډېر اوږد قسم دې راکړه ډېر غټ قسم دې راکړه ما نه خو دا پوښتنې ډېرې شوي دي ما چاته نه دي ویلي خو تاسو ته ویمه د 2 وجو نه یو خو دې قسم ډېر اوږد او غټ قسم دې راکړه دې قسم نه نشم ګرځېدی او دویمه وجه دا ده چې ته نیک سړی ښه سړی خبره منل ښه دي کې برکت دي او د ښو خلکو نه منلو کې نقصان دي نو ستا خبره زه تاسو نه نه رد کوم واوره دا فلانی درود شریف دی ماښام چې مونځ نه فارغه شمه 500 ځل دغه درود شریف ویم یو درود شریف دی عالمانو یو ځای کې مو وایه هغه درود شریف لکه دې چې ماشوم هم چاته نه ښوده که دغه درود شریف ویمه 500 پیرې او دا د هغه درود شریف برکت دی دا بزرګ انتهایی متاثره شو ملګري متاثره شو او د هغې نه را روان شو دې واقعي دې خبرې په ده ډېر لوی اثر وکړ د جامعه قروین کتبخانې ته راغی او دلته چې څومره کتابونه د احادیثو معلوم ورته د هغه ټولو نه درود شریف را جمع کړل یو کتاب یې ترې ولیکه دلائل الخیرات وشوارق الانوار في ذكر الصلاة على النبي المختار صلى الله عليه وسلم پای کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرفوع حدیثو کې درود شریف موقوف او دارنګه د بزرګانو اولیاء او صالحانو درودونه ټول را جمع کړ نو
او یو ځای یو کتاب یې ته ولیکل او د ورځو ترتیب یې ورکړ د پیر نه شروع کړ په پیر ختم دا کتاب دومره مقبول شو چې د بزرګ په خپل ژوند کې خلکو ته وی دغه شاګردانو وی علامه عارف دهلوي او صوفي دی هغه شرح کړی ده مزرع الحسنات بشرح دلائل الخيرات فارسی کې کې وایي چې 300 اولیاء کرامو ته پیغمبر پاک په خوب کې راغلی دی او د دې کتاب د وظیفې تلقین یې ورته کړی دی د فلسطین یو عالم دی نبهاني صاحب لیکلي دي الدلالات الواضحات دغه شرح د ریاض نه چاپ شوی ده چې مسجد نبوي شریف کې یو امام رسول الله په مصلی باندې امامتي کوله هغه ته پیغمبر علیه السلام په خوب کې باقاعده درس کړی دی پړاو کړی دی سبحان الله یو لوی محدث د دې شرح لیکلی انوار اللامعات آیت لسمه سبا کې لیکلی چې یو بزرګ ډېر علم یې نه ظاهري ضروري دنیوي ژوند خدای ورکړو او ضروري علم یو باقاعده متبحر عالم نو او په دوړو سترګو معذور ولیکن دلائل الخيرات شریف وته بیان یاد شو دې دا ته څنګه بیان شوی دی والله لقد اخذت من في رسول الله صلى الله عليه وسلم حرفا په خدای مې قسم وی د پیغمبر پاک د مبارک خلینو مې ټکی په ټکی یاد کړی نو د دې دلائل الخيرات د مبارک کتاب د یو وړي طالب علمي د یو ماشومي په برکت باندې امت ته د خیر ورکړي تاسو الحمدلله نو په خپل وجو باندې علم پکار دی لکانو باندې هم په جنکو باندې هم او داسې مدارس د علماء وزیر نگرانی چلی دا ایسر نور تعاون او ملګرتیا هم پکار ده الله کریم دې استاد ټول مسائل قبول کړي مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت الله علیه شیخ العربی والعجم دی اغلی کلی مکتوب ترمذی شریف تقریر کی تقریر مدنی کی چې بعضی ملکونو کې خلق په بچو باندې څنګه قران په یاد یادې داسې په دلایل الخيرات شریف په یاد یادې مدارسو کې وي خانقاهونو کې وي نو دا عالم چې بیا کله وفات شو د سجدي په حالت کې وفات شو د سحر منځ کې دویم رکعت کې بیا سجده کې یا ډومبي رکعت کې په سجده کې وفات شو چې زهر ورکړ بیا چې کله خخ شو د قبر نه د مشک خوشبوئی تله شیخ الحدیث مولانا زکریا سے فضائل درود کې لیکلي شیخ احمد زروق رحمت الله علیه به فرمایل چې دا د درود شریف برکات د درود شریف خوشبوئی و نو دا شیخ کلی کتابونه علمونه دا د امت زنانه وکړي دي او ماشومان وکړي دي ان شاء الله زمون اکابر چې موږ ته کوم تعلیم راکړي دې سره به دا شیخ کلی خلک په معاشره کې پیدا کیږي الله کریم دې ستاسو زموږ د ټولو بچی دیندار او صالح قرآن خانه کی دا مدرسه دی الله کامیاب کی مولانا مفتی عبدالرحمن سے محترم مولانا قاری کرام الله سے او د دې نور څونه ملګري دي الله دې سره امداد وکړي او دا درسګاه دې الله قبول او مقبول کړي